نو ډیر کسان د دغه ایئر ډراپ په باره کې تپوس کو په انتظار و چې علی بھائی تاسو ویلی چې داسې ایئر ډراپ مې در لاوړی دی مطلب فری کرپټو ایئر ډراپ څه ته وایي په هغې تاسو ما اپوی کړی وای خو شاید چې زما شاته په دې سندری باندې ستاسو نظر دی چې علی بھائی دا چرته زه راغلی یم ملیشیا ته کوالالمپور ته او بیا زما نه شاته چې کم دی نو دغه پیټرونس اور دی صحیح ده خا مونږ به خبره کوو په ایئر ډراپ باندې علی بھائی کم ایئر ډراپ دی او مونږ پی پوهې کا د ټول ناول مخکې خو زه تاسو له ګوره دا ډسکلیمر در کوم تاسو خپل ټایم ضایع کوئ وخت در سره نه وي یا مطلب تاسو ته ښکاري چې یاره سکیمونه کېدای شي یا دا یا خپل ټایم نشم ضایع کولی نو هغه کسان دا مه کوئ صحیح ده زه یې په خپله کوم او زما کوشش دا وي چې داسې کسان په دې کې انوالو شي چې یاره هغه هسې ټایمونه ضایع کوي او په ژوند کې څه کول غواړي نو ټول ناول نه خبره خو دا ر چې دا ډسکلیمر دی چې دا به تاسو په خپل اون رسک کوئ غټه فائدې دا ده که فرض کړه دا ټاسکونه یا دا مونږ وکړو نو شاید مونږ ته کرپټو ملاو شي مونږ ته ډالرز ملاو شي که فرض کا په دې کې زمونږ پیسې نه لګي یعنی که تاسو زم چیر دي کې پیسې انویسټ کوي او داسې وکړي پیسې انویسټ کول پکې نشته ټایم ورکول دي او انټرنیټ ته زم سره او انټرنیټ دغه چې کم لږ معمولی ټاسکونه کمپلیټ کول دي صحیح ده ټول ناول نه خبره خو دا ر د دې پروجیکټ نامه څه ده مونږ وګورو نی ډراپ مطلب دا رہے چې مونږ به کلم چې یو ټوکن لانچ کیږي یو کوین لانچ کیږي تاسو ته مخ کې ویلو نو هغه یوزر ته یعنی مونږ به یو پروډکټ کنه مونږ ته چې کوم دی آفر راکړي چې تاسو زموږ سره ایزادار جوړ شئ زموږ چې ټاسک دی هغه کمپلیټ کړئ او تاسو ته مونږه ډراپ تر کو کرپټو بدر کو یعنی ډالر تاسو چې کله هغه لانچ شي لکه اوس تاسو په پای نیټورک لګیا د سو کال نه پای نیټورک چې کوم دی هغه په ټیسټ نیټ کې دی مین نیټ لدی نه دی راغلی سویٹ کوائن کے لیے گیا ہے بل داس ٹیپ سویپ تھے یا ناٹ کوائن کے ہوئے اس چکم دے لنگو دے زمک سرا نو لنگو زمک سرا داسی او پروجیکٹ دے دا ویب تھری پروجیکٹ دے دا سولانا پروجیکٹ دے او سولانا یا دا ایتھیریم چکم پروجیکٹ دی اگر ڈیر زیادہ بوم کئی مارکیٹ تے چکل راشی دا اگر ڈیر خا پرائس ہی بل فری کرپٹو مگلا را کئی او فری ایئر ڈراپ تے نو دا غرنگ چکم دے کتاس پدی کی اس اخلی طریقہ بدا توخیم خدا غدا پر ریکوائرمنٹس یاد ساتھ اور نئے ریکوائرمنٹس دے دا رہے چہ تاسو بد ٹور ناول مخ کے زان لے یو ٹویٹر اکاؤنٹ جوڑ گئی الا کہ ٹویٹر اکاؤنٹ ہڈے پاسا نے جوڑی کی مطلب پل جی میل باندھی دویم چکم دے تاسو بزان لا ڈسکارڈ جوڑ گئی اور ٹویٹر اکاؤنٹ جوڑ گئی بل لاگے سر چکم دے مطلب دا رہے ٹیلی گرام اکاؤنٹ نو دا درے پہ کی ضروری سے زنے دی دین بغیر چکم دے تاسو پر ایئر ڈراپ کی اس نہ شے غستے ٹیلی گرام ڈسکارڈ اور ٹویٹر صحیح ده او دغه ټاسکونه کمپلیټ کول دي دي کې لک مطلب روزانه 10-15 منټ کال کول دي یعنی دا به کې نشته رې چې بس هغه لکه مطلب بس مطلب اډورټایزمنت ګور او دا وکاو هغه یعنی زره ته اوس په دې ویډیو کې هغه پوره چې کوم د طریقو هم خیمه تاسو به جوائنینګ څنګه کوئ لینګو د دې پروجیکټ نامه ده دا دي کې به ایئر مایلز مو ته ملاوي کې خود دې چې کوم ده مطلب په سلور پیز کې ده یعنی مطلب سلور پنځه آیلینډ دی د دین په اولنی آیلینډ کې به موږ چې کوم دی دی سالو بیا په دریم کې بیا په دریم کې دا غې نه بعد چې کوم دا به موږ ته چې کوم دی سره کوي ایئر مایل لګي او دغه ایئر مایل دا به ټوکنی دا به کوین دا به لانچ کیږي دی په بدل کې به موږ ته بیا ډالرز ملاويږي خو تاسو به ټاسک کمپلیټ کوئ که فرض کړه ټاسک کم کمپلیټ نه کو او دغه انگیجمنت ټاسک په دې کې او ټاسک په صحیح دم سره مثلا د دې چې کوم اولنی تاسو دا جوائن کوي مطلب په خپل د ټوئیټر جوائن کوي فالو کوي تا یعنی ٹویٹر اکاؤنٹ زان نہ جوڑ کو یو زما چا اور نئے کم پوسٹ ہے اغبا اب اگے چکم ہارڈ پاور کئی اور ریٹویٹ کئی نو تک کریں گے بد دیو چکم لنگو دے چکم لنگو پروجیکٹ ہے ویب تھری سولانا دگا بتا سو ددی چکم آفیشیل کم اکاؤنٹ ہے اب فالو کئی اور سر وقت پر ٹویٹر اکاؤنٹ کنیکٹ کئی سمپل پدی ویڈیو کی تاسو بیا وزم ہم خوب وضاحتی رہتا سکم چلک پوئے شئی بیا بد اگے نہ بعد چکم دے دگا اول نئے چکم بورڈنگ پاس تھے دا بتا سو تے ملاو شی لاندی چپ کمنٹ کی کم اول نئے لنک تھے پدې باندې به تاسو لاړ شئ او مخکې پروسیجر ده په دې ویډیو کې خیم راځي زما سره لاندې په کمنټ کې یا په ډسکرپشن کې تاسو ته یو لینک ملاو شئ او تاسو به دې ځای ته راولي چې څنګه دې ځای ته راولي نور به هیڅ هم نه کوي دا زمو سره لینګو چې کم دی دغه ایئر ډراپ ته مخکې زو په دې خبرې کوو خو لاندې به تاسو په دې فلای ټو ایئر ډراپ آیلینډ کلیک کړئ لکه ډسکرپشن کې او په لاندې په کمنټ کې په اورنی کمنټ کې به پین وي دغه کمنټ هغه باندې کلیک کړئ چې څنګه کلیک کړئ دې ځای ته راشي فلای باندې کلیک کوو نو دلته کې زموږ سره دي مختلف آیلینډ یعنی اے پی هوډل او دا چې کوم دی سلور دي زموږ په دې کې کار نه لري زموږ چې کوم کار دی نو هغه په دې کې دی د اے پی راک کې صحیح ده دلته به موږ چې کوم دی دلته به موږ څه کوو سمپل به زموږ لپاره کار سوي صحیح ده په دې کې زموږ بدن چې په دې کلیک کوو نو دلته کې دا اوس دا یو بورډنګ پاس دی موږ به دا بورډنګ پاس اخلو څنګه چل به کوو دې سره موږ ته وایي چې یار خپل
x.com یعنی خپل ٹویٹر کنیکٹ کا او فالو کا لنگو کوائن فالو کا سمپل آسان سبگی گرانش دی دوئی چی تخپل ٹویٹر کنیکٹ کا او مونگا فالو کا لنگو کوائن چکم دے فالو کا نو زبا پا دے برا کنیکٹ x.com بانی کلک کما یو بتا سو بیا چی دا ون وشو دا لاندی ٹو دے کنیکٹ ای میل صحیح ده نو بر بانی ما کلک کو دلتے ذرا وستم ما تاو چی تخپل دلتے کی اغا ورکا خپل استا چی کم ای میل دے او سا کنیکٹ کا نو زبا دلتے اس پل ای میل کنیکٹ کو ما دلتے زخ پل ٹویٹر اکاؤنٹ چکم دلتا کنفرم کو ما او کنیکٹ کو ما سرا ٹویٹر ایکس چکم دے دلتے ذرا وستم نو دلتے اس منگتا ہوئی چتا مونگا فالو کا صحیح دا نل تے جسنگ راشی نو پدیسی کی بزا د دوی اکاؤنٹ پر سرچ کرا ولم گور سرچ تب لاٹ شما پر سرچ کے بولی کم لنگو کوائن اے اگ دے راوی غستو لنگو لنگو پدی لنگو مانی با ز دا فالو کم اور سرچ کم دے لاندی بیا مونگ انگیجمنٹ انگیجمنٹ ستا وئی لائک شیئر کمنٹ ریٹویٹ کمنٹ شیئر بکو دل تب واپس راشو گوری اس پہ گورو چی آئی دا اسا کنیکٹ شو کنا نو دی کی بلک گورا یو شاید چی کل کل دا ہنکی گی زم سر دا ویب سائٹ وغیرہ نو تاسو بخیر دے دا خپل کروم چی کم دے دوبارہ یعنی اوزائی با او رازائی با ہوتا صحیح دا مطلب دل تب اگر کیا گئی نا چی اللہ دا خونے کی گی دا بوز دا تاسو تا شو کوم چی دا سنگ کنیکٹ کی گوری دوبارہ دل تر آزم اینا پا دا قلنک بانی دوبارہ کلک کوئی بیا رازائی صحیح دا گوری بیار عالم فلائی ٹو آئی لینڈ پہ دے بانی کلک کوما اس گو رہی اے پی راک پانی بیا کلک کوما نو دلتے کہ اس گو رہے کنیکٹ ایکس ڈاٹ کام گو رہا برا چکم دے ندے لا ٹک ندے شوے گو رہا بیائی کوما اور پہ دے بانی کلک کوم صحیح دا ہینا گو گو رہے ٹک وشو ایکس ڈاٹ کام کنیکٹڈ اس دالان دی پا دی رہے فالو یعنی زما ایکس اکاؤنٹ دوسرا چکم دے سشو کنیکٹ شو اس زمگو سپا دی رہے لنگو کوائن فالو کول دی اغم شوے دے خدا لگ لیٹ رالی یعنی داسې بنا کو انو مان فالو کو بیرته می فالو کو اوس ګور بیا شات رازم بے ګورو چې آی کنیکټ شوے دے کنا صحیح ده ګورې دی ان د لینګو کوین لاندې یو کمنټ وکي ریټویټ کوي زما چې کوم ټویټر اکاؤنٹ دی هغه هم تاسو ته لاندې په کمنټ کې میلاو شي ام ځان سره فالو کوي پاولنی پوسټ باندې به تاسو ته میلاو شي زمونږ چې کوم پوسټ دی هغه هم تاسو ځان سره کوي اوس را دی ګورو چې څه چل دی ان دقشان لگ لگے چکم دے دا سکوئی تاسو ان کنیکٹ کمپلیٹڈ یو وشو بر چکم دے ہم زمگ ایکسٹ اکاؤنٹ وشو ہم لنگو کوائن مونگ فالو کو کمپلیٹڈ شو اس لاندی وہی خپل ای میل کنیکٹ کا لاندی دویم نمبر نل تب اس مونگ خپل ای میل یو دا سی اوتنٹک ای میل تاسو اب اوسا کنیکٹ کئی او بیا با سچل کوئی گورز خپل ای میل لکم خپل ای میل بور کے لاندی بدا ٹک مار کے ویریفائی ای میل ہو ہے ستاسو ای میل تبا یو لنک راشی او دے زینا کار ختمی کی گورے ویریفائی ای میل اس وی ای میل سینڈ شو لاش خپل ای میل کو لاؤ جی میل تبرا شو خپل اغ جی میل تو گورے انہیں اگر برا منگ تر اغلا وی ویریفائی یور ای میل فار لنگو دا دالان دی لنک چکم دے دا بلو کلر کی بدے بک کے کروم تو بمرا ولی او دا بچکم دے زمون سر ہوم دل تکی ویریفائی شی گورے وتا ډیر سمپل آسان دے لیک ٹائم با اخلی کنیکٹ تر سر تیز وی نو ډیر زر بکیگی کلا کلا بہ ہنگ کیگی خدا سے بنا کو چن کیگی بالکل بکیگی لگ بے ریفریش کوئی دوبارہ سا ایرر سا بگز دکھا چونکہ بدے بن ډیر زیات گنئی دا دنیا ٹون یعنی ورڈز نمبر ایک ٹوکن ریوارڈنگ ٹوکن دیتے ہوئے لے کی دا ویب تھری پتہ کہ ڈیر خلق لگ گیا دیکھا گور اس میں انہیں دا گور مالک ریپریش کو آدھا دامو شو یعنی برم کمپلیٹڈ شو لاندم کمپلیٹ شو او کلیم بورڈنگ پاس پہ دے لاندی کلیم بورڈنگ پاس پانی بکلی کئی دوانا زمون گو شو اے پی راک چکم دے زمون کمپلیٹ شو بورڈنگ پاس وشو اس بدلتے کہ چکم دے پائے بانی ما کلک کو دوبارہ ریفریش کو ماں من تب بورڈنگ پاس میلاو شی سمپل گورے ہوتا دلته وسګورین بربر ټیک شوی زمسه چکم دے مونږ ته بورډینګ پاس میلاو شو دا وګورین بربر ټیک وشو دی بورډینګ پاس ته لاندې بل دے مونږ بس ابل جزیره ته بوزیا بل آیلند ته ناغه دے هرډل هیون هغه ته بم راولی یو زمونږ ای پیراک وشو سیمپل ایمیل وسه کنیکټ شو او مونږ لینګو چکم دے په ټویټر کې دوی فالو کړه صحیح ده سمپل دا وګور فلائی ٹو ایئر ڈراپ پدی باندې کلک کوم نو دا زمسر چکم دے دا اولنې ای پیراک وشو اوس پسی پسی چکم دے دا دویم دا بل دے انہیں دا کمپیوٹ شو کنے فالو لنگو امو سرمو خپل ٹویٹر کنیکٹ کو امونگا فالو کو او لاندے مونگا ای میل کنیکٹ کو ذکر چی دا ای میل ضروری دے سبالا چکم دے کدا کوائن تالے در کی تب سنگ چل کے بیتا تب انفارمیشن سنگ رازی دا اے پی راک چکم دے زمونگ سر کار ختم شو اس پدلتا کدا مونگا ریفریش کو دا قا ای میل بیستا سو اس پدلتا مونگ چل کو دوبارہ بدلتا راشو او مونگا دے بل آئیلینڈ تا چکم دے بوس بوزی اغه نامه دا ګوره اغم زتا اوسه مې لګ دا چې تاسو انټرنیټ تیز دا بډې زر کیږي ویډیو بنه سکپ کوی بیا بنه پويږي دا ګوره فلایټ ایر ډراپ آیلند باندې بیا کلیک کوم
دلته کی دا اورنیزم سو وشو اوس پدی پسی دا دویم دے هارڈل هیون پدی باندې کلیک کوم دی پسی دا دریم دے سلورم دے نزم پدی دویم کې اوس کار دے دا پکې بیا روسته دی دا بند دی دا لاک تیلا صحیح ده نو ګوري پدی باندې کلیک کوم پدی کې بس کولی اوس پدی کې ځان لچ کوم د ټاسکونه دی پدی کې او چې دا لینک نه دا لینک دا به تر خلکو سره شیر کې لس کسانو سره به شیر کې 10 پارټیسیپینټس وته وي ویزټ ډګن آیلند په تبدی بیا بوزي نو دا بورډینګ پاس چې ته علي دا دویم نو دی کې به 10 کسانو سره خامخا دا شیر کې نو ما کاپی کو زکه ما لاندې تاسو لپاره کمنټ کې درکو چې تاسو بیا داسې نشئ کولای نو دا به تاسو خامخا کوي د اولنې وشو اپیروګ دا دویم آیلند نو په دویم آیلند کې دا ټاسکونه به لازم کوي دا وګوره ان دلته کې مای ایر مای دا بر چې کم دی نو دا به تاسو ته ملاویږي تقریبا چې کم دی په دې کې ټوټل دا لاندې ټاسکونه دي اوس ټاسکونه په دې کې صحیح عام زه تاسو ته وایم ګوره دلته کې دې خو وګوره دا ډسکارډ دی زموږه دا و چې خپل ډسکارډ زموږ سره کنیکټ کا ډسکارډ اکاونټ ځان له جوړ کړئ ام سمپل طریقه ده اسانه تاسو ته مې ویلو ډسکارډ دلته کې چې کوم دی خپل ډسکارډ نوم چینج کا او پای کې وسره په ایکس ټویټر کې چې کوم دی هم نو ګوره پلی سٹور ته راشي اپ سٹور کې بولی کې ډسکارډ دز تاسو ته اسانه اسانه الفاظ کې ډسکارډ چې کوم دی هغه به جوړ کړئ صحیح ده او بیا به په دغه دویم چې کوم زموږ سره کوم دا دویم آیلند دی دغه بورډینګ پاس کا اخلي نو دا چې کوم دی دا به تاسو کنیکټ کوي اب څنګه کوي ګوري وتا سمپل اسانه طریقہ اینو خپل کنیکټ ډسکارډ زموږ سره کنیکټ کا نو ډسکارډ به تاسو جوړ کړئ او په دغه کنیکټ ډسکارډ باندې به کلیک کړئ او هغه جیمیل یوزر نیم بدل تور کړئ کنیکټ پر شي سمپل اسان ان دل توي تخپل یوزر نیم جیمیل ورکا لکاول بزنه ډسکارډ اکاونټ کستا سو نه جوړ کړئ او بیا به بر یوزر نیم لاندې پاسورډ ورکئ او لاګین کړئ څنګه لاګین کی ډن به وای دلته کی تاسو چې کوم دغه په ځای باندې خپل جیمیل ورکولای شئ تاسو چې کوم جیمیل ایمیل یې صحیح ده اب ورکي او تاسو چې کوم ډسکارډ اکاونټ ته اب ردیو سره شي کنیکټ شي ګوره وتا دا زموږ سره ګوره په دې دویم آیلند کې دی په اولنی آیلند کې سو صرف ټویټر کنیکټ کولو دوی فالو کولو او لاندې ایمیل په دې دویم آیلند کې زموږ سره ډسکارډ کنیکټ کول دي دا وګوره اتورایز و هم لاندې سمپل دا وګور زموږ چې کوم دی د دوسرې بل ډسکارډ هم کنیکټ شي صحیح ده لاندې راولم دا ان بر یو وشو ان ډسکارډ هم ما کنیکټ کو ویریفای ان ډسکارډ اوس په خپل ډسکارډ تلاړ شي چې تاسو کوم اکاونټ دی او هغه بدلته نو ویریفای کوي دلته کې به دوسرې چې کوم دی ویریفای ان دا اکسپټ انوایټ دا وه دا به هم شي صحیح ده دا دوانه دا سمپل ګور دومره اسان دي کنه لګ مازغه استعمال کوي صحیح ده چې کوم کسان ګور ماشاءالله خې خبري کوي کمنټونه ډېر ښه کوي خطه کړي قابلیتان خص ارسه خو بس په دې ویډیو کې چې سکیپ کوي بیا مخ کې نه پويږي بیا چې کوم د تاسو وایز پوینټ شوم نو ګورې دا بیا ریفرش کوم لګ دا به ریفرش کوي دا ایرر نه دا ریفرش دي ته لګ ریفرشینګ وای اوپن ډسکاونټ باندې بیا کلیک کوم ګور ډګن آیلند د موسره ښه دلته کې چې کوم د تاسو موسره بوس کنیکټ کوي لاندې صحیح ده اوس دلته کې دا وګوره زموږ ډسکارډ هم کنیکټ شوی دی دارې لاندې وګوره ډسکارډ کنیکټډ ان ودل دو دواړه ټیک شوی دي ډسکارډ کنیکټډ او ویریفای هم شو دواړه وشو او داسې دي دا لایکس او ریپوست او ریپلای دا وګوره موږ ته د لایکس او ریپوست او ریپلای دې ته وایي ټاسکونه یعنی د دوی په ټویټر ایکس کې چې کوم د دوی کوم دغه مطلب دغه اکاونټ دا فالو کا صحیح ده تر دوی لپاره کنټینټ هم جوړول شي چونکې تاسو کنټینټ ورنه دوی لپاره به پوسټ کوئ په ایکس کې په دغه ټویټر کې په فیسبوک نه په یوټیوب نه یعنی خلکو ته ضرورت هم نشته چې تاسو خلکو ته وایي صرف د دوی په ایکس اکاونټ کې بزی اکټیویټیز به کوئ لایک شیر کمنټ به وته کوئ او هغه هم تاسو ته هم څنګه به کوئ ګور دومره آسان کار ګور ایکس ته به راشئ ټویټر به کلاو کوئ ځان له ټویټر اکاونټ جوړ کړئ کنه هلته کې په سرچ کولی کوي لینګو لینګو اے هغه دی ایل آی این جی او ما د مخکې نوم کړی خو بیا هم زه تاسو ته ښیم په دې باندې به کلیک کوي او لاندې د دوی چې کوم مطلب دغه تاسو ته ښکاري در دوی پوسټونه دي نو په دې پوسټونو کې ریپوسټ دی مطلب هارټس دي لایک دی شیر دی کمنټ دی او لاندې یو کمنټ ورته ولیکئ داسې ورته ولیکئ چې یار ګوډ پروجیکټ یا ګوډ مارننګ یا آی ایم بولش یار چې ستاسو په ذهن کې سر راځي خو صحیح پازیټیو کمنټ صحیح ده سمپل ورکئ ګوډ پروجیکټ صحیح ده او ایڈ ایڈ خا ایڈ ایٹ دا ریٹ یعنی او لنگو دا به وکی او بس ریپلای دا تاسو کمنٹ وکو د دی کمنٹ د دی لایک د دی ریپوسٹ په موږ ته سم ملاویږي ایئر مایلز ټوکن به ملاویږي فری کرپټو بیا به موږ رسته کی ریدیم کو څنګه به کو ګور دي نه بس اوسې
صحیح ده زمګ په ټوئیټر کې دغه کار ده زما اکاؤنٹ دلته علی خان لنګو د خپل اکاؤنٹ سره لنګو هم لیکي د دیو ووم تاسو ته کریپټو ملاويږي نو ما هم د دیو غو پوسټ شیر کړی دا ګورم چې خپل لګي هم تاسو ته ما ویلو کنه نو زما په دې پوسټ باندې بلاندې تاسو د خپل ځان نو لیکي ټانک یو علی بای وی آر مطلب اپریشیټډ مطلب لنګو لنګو سره مخه اډ کوي دا بل اډ بل لازمي ور کوي چې هغه ته پته لګي چیردا سره اکټیویټیز کوي زمونږ د پاره نو په داسې ورو کې ګډ علی بای لنګو کوین وی آر بولیش مونږ بس بولیش کیو یا چې سلی کوي یا چې په ذهن کې سره راځي صحیح ده ګوډ نایس مونږ کمنټ کوو کنه یو بل ته اقا ار سلی کوي اپریشیټ ډیر ښه ار سلی کوي د دې ار سبا مونږ ته سمیلاویږي ایر مایلز او دا سمپل دی د زما علی خان لنګو یې مره خپل نوم سره لنګو لیکل درو دوی چې کم دی دلته کرایټیریا دی په دې باندې تاسو له کوین ملاویږي اوس ډسکارډ دی ډسکارډ ځان له به تاسو کلاو کړی کنه ډسکارډ کې هم تاسو دوی فالو کوي اول یې کنیکټ کوي بیا ویریفای کوي دلته کې هم تاسو خپل نیم چینج کولی شئ ما د ډسکارډ هغه نوم هم د دوی دپاره چینج کړی علی خان لنګو مې لیکلی تاسو به هم د خپل نیم سره خپل نوم چې صحیح مطلب خان سره لنګو ولیکئ سمپل دا بیا مونږ ریموو کولی شو څه خبره نه ده چې خالی مونږه دی ایئر ډراپ کې شامل شو دی ایئر ډراپ کې مونږ حصهدار یو اوس تاسو ته خیم دلته کې ماته دی ایئر مایلز هم راکړلې ګورئ چې آیا مونږ ته پاکستان ته پکې څه ملاو شوی نو دا وګور بربر تاسو به هم دا وګور 146 مای ایئر مایل دی ټوټل 500 دی ماته 146 ملاو شوی دي که زه ډیلی د قشانت اکټیویټیز کوم نو دا به 500 ته رسی دلته اوس تاسو واپس شاته راولم په اولنی جزیره یعنی آیلینډ کې صحیح صرف تاسو ایمیل ویریفای کولی او ایکس ان ټویټر اکاؤنٹ مطلب ویریفای کولی په دویم کې چې کوم د سره ډسکارډ کنیکټ کولی په دریم کې زم سره دغه ټاسکونه کولی دغه ټاسک دا وګوره د هرډل تمراولم په دې کې سری پر دویم کې زم سره پر دریم کې زم سره ډیګن آیلینډ کې ګور دې ځنه شروع کو چې دا سه سدي ګور په دې کې سره ټاسکونه په دې کې دا ټاسک ته نه چې دغه لایک کا ریپوست کا شیر کا کمنټو کا د دې بتاته ایئر مایلز ملاويږي په دې دویم کې په دې کې زم سره سدي په دې هرډل کې په دې هرډل کې زم سره دغه لینک کې کاپی کا او کستا سو کې یار دوست په واتس اپ او ته ولې غو یار بس دا جوائن کا د قشنت بس ایئر ډراپ ته د دې به اونته ته फायदा په دې اولنی کې سدي په دې باندې کلیک کوم اپ راک باندې په دې باندې کلیک نه کی خو په دې باندې اغه سدي په دې باندې تاسو ته ما ویل چې بس ویریفای کول د خپل اکاونټ نور په دې کې کس ګرانو پاغه بیا ز نیکسټ ویډیو کوم صحیح ده.